د بیپولو خبریالانو سازمان چهارشنبه ناوخته په یو راپور کې ویلي چې دغه سازمان د طالبانو په هغو اقداماتو چې د ښځینه خبریالانو جامع غږیزو رسنیو ته د ښځو لاسرسی او د طالبانو د چارواکو د فلم او عکس اخیستلو په ګډون مخ په زیاتیدونکي محدودیتونه پکې شامل دي ژوره اندېښنه لري. دغه سازمان د طالبانو د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت هغو سپارښتنو ته چې په رسنیو کې دي یوازې د ښځو سترګې ښکاره کیږي ویلي چې یاد وزارت رسنیو ته خبرداری ورکړی که دا حکم عملي نه کړي په رسنیو کې به د ښځو په کار بشپړ بندیز ولګیږي. په داسې وخت کې چې خبریاران له وړاندې له سختو ځپونکو اقداماتو سره مخ دي، سانسور په خپله د ځان سانسور نوي سیمه ایز محدودیتونه چې کیدای شي د هیواد نورو برخو ته هم وغځیږي. په ملي کچه محدودیتونه د افغانستان د رسنیو اوږدمهاله لید نور هم ویجاړوي. آر اس اف وایي په کندهار کې طالبانو والی په غونډو کې د فلم او عکس په اخیستلو بندیز لګولی او په خوست ولایت کې د طالبانو امنیه قمندان د ښځو لخوا راډیو او تلویزیون ته پر تلیفون کولو بندیز لګولی. افغان خبریالان د ملت غږ ده، بالخصوص افغان خزینه خبریالانو باندې چې په اوسني حکومت کې کوم بندیزونه دي واقعا موږ په دې باندې ډېر زیات ناراحته یو، ځکه چې یو خبریال د یو ملت د ټولنې غږ ده. نو په افغانستان کې د ټولنې پر غږ باندې بندیز لګول شوی ده، په خاصه توګه هغه خزینه خبریالان چې د یو ویډیو او کلپ د اخیستلو په خاطر بهر وزي، له ډېرو ستونزو سره مخامخ کېږي او ډېرې قربانۍ ورکوي. نو د ما غوښتنه د افغانستان د اسلامي امارت نه دا ده چې په خپله تګلاره کې بدلون راولي. د بیپولو خبریالانو سازمان د طالبانو په مشر ملا هبت الله اخندزاده غږ کوي چې پر خبریالانو او رسنیو لګېدلي محدودیتونه چې یاد سازمان یې ویجاړوونکي او ځپونکي بولي پای ته ورسوي. یاد سازمان په داسې حال کې دغه اندېښنې څرګندوي چې د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتیرش یو ځل بیا په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې په نړۍ کې روانې جګړې د افغانستان په ګډون په یو شمېر هیوادونو کې د میرمنو او نجونو لپاره ویجاړوونکي دي. په ټوله نړۍ کې د میرمنو حقونه تر برید لاندې دي، مدني فعالیتونو ساحه محدوده سوي او د میرمنو د حقونو مدافعین د عدالت په اړه د غږ اوچتولو پر مهال له تاوتریخجنو تهدیدونو سره مخ دي. افغانستان یې تر ټولو بد مثال دی. میرمنې او نجونې تر ډېره له تعلیمي سیستم او په عام ژوند کې له ډېرو فعالیتونو منع سوي دي. دا وضعیت خطرناک او د زغم وړ نه دی. نړۍ که څه هم پر افغان میرمنو او نجونو په لګېدلو محدودیتونو تند انتقاد کوي، خو طالبان وایي چې هغوی د شریعت په رڼا کې د میرمنو حقونو ته ژمن دي او دا د افغانستان کورني مسایل بولي. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.